مننه د جان یوسفزی ملګرو کته وایم چې پښتونخوا باغ یادن دی په دنیا کې پښتونخوا باغ یادن دی په دنیا کې او د پښتو په لار د ژوند مولا پیدا کوي او د پښتو سره مې دومره عقیدت دی د پښتو سره مې دومره عقیدت دی او جنازې له مې پښتون مولا پیدا کوي سهارجان سوابیوال ته خواست کوم چې راشي او کلام واورئ سهارجان سوابیوال د اجمل منصور ادبي او کلتوري غورځنګ ملګرو چې ادب زړګي کې مې ډېره دي څو یادونه سر خوړلي زړګي کې مې ډېره دي څو یادونه سر خوړلي او تختۍ رانه په تورو شپو خوبونه سر خوړلي او چې یو پوره کومه بل لاس په مره اقدمه چې یو پوره کومه بل لاس په مره اقدمه او زما هم عجیبه دي ارمانونه سر خوړلي او په یو مالت کې ژوند کړو خو د یو بل لرې لرې په یو مالت کې ژوند کړو خو د یو بل لرې لرې او لا هم په دریاب شه نصیبونه سر خوړلي ډېره مننه او کوم داغ چې د رسا او د زړګي په سر راکړی کوم داغ چې د رسا او د زړګي په سر راکړی اوس هم د نیمې شپې کوي دردونه سر خوړلي او څوک ناوې له سینګار کړي څوک کپړې شلوي د هلکه څوک ناوې له سینګار کړي څوک کپړې شلوي د هلکه او څه داسې دي زمونږه رواجونه سر خوړلي څوک ناوې له سینګار کړي څوک کپړې شلوي د هلکه او څه داسې دي زمونږه رواجونه سر خوړلي او سهاره که دا ښکلي به مونږ هر څومره ستم کړي مراد صاحب سهاره که دا ښکلي به مونږ هر څومره ستم کړي او زمونږ به ترېنه بد نه شي دا زړونه سر خوړلي د غزل څو شعرونه دي مراد صاحب خو د ترنم خبره کوي خو ترنم نشم کولی چا که څه ذکر د خپل کلي د ګذر کړی دی چا که څه ذکر د خپل کلي د ګذر کړی دی او ما هم صفت د خپل وطن د مازدیګر کړی دی او چا که کیسې د کبرجن جانان چیړلي دي نو چا که کیسې د کبرجن جانان چیړلي دي نو ما پکې هم ستا د غرور بیان اکثر کړی دی ډېره مننه او سم درته ووایم ګرانې په پردي وطن کې څنګه درته ووایم ګرانې په پردي وطن کې اوستانه بغیر مې په جړا جړا اختر کړی دی او دا مې نصیب دی چې لا اوسه پورې ساه اخلم دا مې نصیب دی چې لا اوسه پورې ساه اخلم کنې نو تا خو هر ستم ښه برابر کړی دی ډېره مننه او هغوی وهلې همیشه یم د دوستۍ په نامه هغوی وهلې همیشه یم د دوستۍ په نامه عمر له ما په کومو خلکو چې باور کړی دی ډېره مننه او تل د دې خپلې دردېدلې پښتونخوا دپاره تل د دې خپلې دردېدلې پښتونخوا دپاره او سوال مې د امن د خپل پاک الله په در کړی دی او ستا د راتلو نه مخکې هم ستا د راتلو نه وروستو ستا د راتلو نه مخکې هم ستا د راتلو نه وروستو تنها د ژوند په لویه لاره مې سفر کړی دی او طبیبه روغ ستا په دارو باندې به نشم زه طبیبه روغ ستا په دارو باندې به نشم زه داسې ګزار راله اشنا د زړه په سر کړی دی او اخري شعر دی پکې دا چې سحر کې شیریني د چم په خلکو ویشم دا چې سحر کې شیریني د چم په خلکو ویشم او دا راته زیری د راتلو چا د سحر کړی دی مننه